السلام عليكم. سنجي منو على خيتي بتني وخدي منو علو زست از طولنا بيام ډیر ډیر بخنه غوړم ډیر ډیر مافي غوړم ما ساسو در طولنا د منلي او ما د خپل زړه ما د منلي وا منو علو کومي خبرې چې ما وکړلې کومي خبرې ما تاس ما مراد ما پورس باندې ولي غلي اغه چې دی اغه په یوټیوب باندې خورې کړی ما بس مسعود او ما بس مراد او داغه خویان دی او داغه نوی خز بیګار اغللو دو بجی وی او اوس چې ده نزی قسم واله ما ما باندې ظلم زیاته وکو مینه والا تاسو ما ته وای دی ما په یو حال کې نه پریندي زه څو کوم د خپل درو بچو سره پرې غدم نه می څه ګنا کړ نه می څه خطا کړ نه زه پرې غدم ما باندې خزه وکړل زی درې مغزم دې سلور مغز وکړم مینه والو تاسو ما ته وایي چې زه اخر کم داسې ښه کار وکړم یا د انصاف کار وکړم چې دې زمانه واوړي دې خو زما زندگی نه پرېږدي نه مې په خوشحالۍ کې پرېږدي نه مې په افغان کې پرېږدي مینه والو قسم دې زه تنګ شوی یم لا اله الا الله محمد رسول الله زه چې زه خپل ځان مړ کړم د داسې بې غیرته داسې کنجرانو د لاسه چې زما زندگی در په در ده زما په سر باندې څوک سپورټ نه کوي نه څوک ودرېږي خدایا مینه والو تاسو په خپله زما دا سکون نه وینئ ژنده دادې بېګاه دا داسې چل کړی دی نه وګورئ ورته دې لاس ته مې دې لاس ته مې وګورئ اندازه مې وګورئ اندازه مې وګورئ دا وګورئ دا ټولو دا یوځه مې وګورئ هغه دا غبه مې وګورئ اندازه اندازه نور زګونه دي چې د قولو نه دي نه زه قولی شم زما غبه چې ده زما غبه مکمل لا دی کریک ته دا دی ماته ده دوه ځای کې وتی ده دادې دواړه ځای کې مې وختي ده ما بسې مسعود ما بسې مراد راغه ده مراد خویان دې وي دوه ورسره او یو ورسره هغه نوي ښځه یې وه په ما باندې راکېښدلو د خدای د رسول لپاره د چا د خفګان نه مزاق مه جوړوئ ستاسې د خدای د کلام په سر قسم چې سم میسج کولی شي سم کوئ غلط مه کوئ مینه والو تاسو ما سره ودرېږئ تاسو ما سره سپورټ وکړئ چې زه اخر داسې کوم کار وکړمه چې داسې بېغیرتونه داسې کنجرانو نه زما خلاصی وشي مینه والو د خدای دپاره ما سره ملګرتیا وکړئ زه لایف راغلم په دې وجه باندې چې ما یې ویم دغه شان زه درته خبره وکړمه دغه شان ما ونه څه ګناه کړ ونه څه خطا کړ زه خپله زندگی تېروم نه مې کیس کړی نه په میډیا راغلم زه غلی کښېنه زما خیر ده چې مراد په ما وکړه دا به زما په نصیب باندې لیکلی شوې وه مسعود رالم دمکیانې راکوي مسعود راته وایي زه به دې ولمه زه به دې ولمه نه نه به دې پرېږدمه مراد په بېله باندې ماله دمکیانې راکوي نو زه اخر داسې کم طرف ته لاړه شم زه داسې کم طرف ته داسې لاره اختیار کړمه چې ما نه داسې خلک ما نه واوړي تاسو هغو له سپورټ ورکوئ تاسو ورته کمنټسونه کوئ تاسو لایکونه ورکوئ په داسې بېغیرته باندې تاسو ناله دوروئ چې د نورو تور سره سره ظلمونه زیاتې نه کېږي زما یو پیر نه شوه چې زه لایف راځم ماته زما د مې خور ماته ټول وی لایف مه راځه ما دا زما ملګری دي دا زما دا هر څه دي ما زه د دې سره خپله دا خبره شیر کوم چې دا خیر د دې زما سره کار څه پاتې دی چې د ما سره داسې کوي په آرام په سکون مې نه پرېږدي په خپل ګاډي کې مې په خپل کور کې مې په یو ځای کې زما ځای نشته دی دغه دې د مور کره ناسته یم د مور کره دغه شاندي یم ما څه ویلې را ویلې نه وه ما باندې راغلل وی تا ما پسې کنځلې کړې دي وایي هغه یوټیوب ته تللی دي وایي ته وایي ما شرمې په شرم کې به انسان څه وشرمېږي ما خو ورته دغه ویلي وو ما وایي مراد ما کې د زکم یې ما خو تا چېرته د ظلم زیاتې ما خو ته خفه کړی یم نه چې دا کال یو نیم کال وشو تا کو ویلي مور کره لاړه چې مور کره تللی یم چې مور کره مزه زه مور کره نه یم تللی
دغه شانتي په ما باندې دې داسې ظلمونه زیاتې کوي آخر تر کمې پورې به د یوې زندګي تباه کوي د بلې به زندګي تباه کوي زه چې دی نن سیدا دې څلورمه ښځه شوم دا پاتما جینۍ دا دو نمبر جینۍ دا واده شوی وه یو په ثوابۍ ګنبد کې او یو واده شوی وه په دغه کې په پېښور کې د هغه دواړو د سړو نه ځان خلاص کړو او بیا چې دی د مراد سره واده وکړو دا زما د خدای د پارې یو لاره وښیې چې اخر زه کومه لاره اختیار کړم چې د دې خلکو نه د دې خلکو نه زما خلاصی وشي وینواله چې څوک څوک هم په ما باندې خفه کېږي دا ویډیو د خدای د پارې شیر کوي دا چې څومره شیر کولی شي نه دا شیر کوي زما نور مکمل وجود زما ټول مکمل شاته مخې ته وجود ټول مکمل شین شین دی مسعود او مراد او دغه شانتي ښځې ورسره وي راغلل او دې ټولو زه ووالمه کو زه سبا لاسې مثال خبره کوم یا ته تاڼۍ ته زم یا کیس داخلومه وړومبې بد به راباندې تاسو وایې چې هغه دوی بیا یې دا دې خپل کارنامې شروع کړي د دې د وجې نه زه ځان نه څوک نه خفه کوم کو په ما ښه تېرېږي او کو بده تېرېږي زه په ځان تېرومه د دریو بچو سره د زه پرېږدمه د دریو بچو سره چې دی نو د دغه شان په ما ظلم زیاتی وکړو زه غوږ نه کوم د خدای د رسول لپاره د کعبې شریفې دپاره چې د چا څه مجبوري تاسو نه شئ کتی نو تاسو پس خاندی مه غلط کمنټسونه مه ورکوئ زه چې څه لګیا یم دړه ته درد لګیا یم ما سره چې سم شي ما سره ډېر بد شوي دي زه د خدای نه زه ستاسو نه انسان غواړمه او دوه ورسره نوکران وو یو تي جاوید نوم دی یو تي پلک نیاز نوم دی او د مسعود سره خپل نوکران وو یو نالمگیر نوم دی او د بل نه دغه نوم دی یو نه عالمگیر نوم دی او دا بل نه سر نه څه نوم دی دغه نوم راله نه راځه خو څلور دغه سره د دوه دغه سره نوکرانو دوه د دې بل سره وو مسعود او دغه شان هغه راباندې راغی د خدای دپاره تاسو ما سره ودرېږي ما سره سپورټ کوي کو ما جایزه کړې کو ما ناجایزه کړې ده خو د ما سره داسې دا ظلمونه کوي تر کمې پورې به زه ظلمونه برداشت کومه کو زما سره داسې ظلمونه کوي قسم به خدای تاسو ته خو زه سم نه شم ویلی نه هغو ته زه څه ویلی شم ولې چې زه کې یوازې یمه ما به خپل ځان به ما ختم کړی ما به خپل ځان ویشتی د داسې زندګۍ نه زما مرګ ښه دی چې زه مړه شم هیله به دا هره ټوله کاته به ختمه شي دا ګورې زما خپې ته زما خپې کمرې نه والله ته بهر ته دغه پورې راکاګلمه ده بهر د دروازې پورې او دغه شان دی چې دی نو په لتو په سوکانو باندې په تمانچه باندې په دې باندې چې دی نو زه والمه زما خویندرونو مورچغې والې ماله د خدای د پاره تاسو په کمنټس کې مشوره راکړئ چې زه اخر داسې څه وکړمه د ما سره وکړه که نه د ما سره وکړله زما په بچو په ما باندې خاورې واړولې دغه شان په ما باندې ښځه وکړله ما سمونه ویلو زه چې دې په غه لاره ناست یم ما نه په غه لاره باندې ولې نه کینی چې دی نو دې دادې زما وایسونه زما خبرې زما ریکارډینګونه دې دادې ور راوباسي نیټونو لې ورکوي کومار څه کړي دي ما ده په خوله کړي دي خدای دې په ما باندې داسې یو کار نه کوي چې زه د ځان وکړمه دا خو سړی نه دا خو یو اجړه انسان و اجړه به تلاخه وي دغه شان دی چې دی نو ما پسې مسعود هم راغی مراد هم راغی او داسې کار یې راسره وکړو د خدای د رسول لپاره دا ویډیو شیر کوي خیر دی کو زمانه زمان هم بدنام دی ولې چې په ما باندې د ډمې نوم پروت دی زه نیلم یمه داسې ما وګڼې لکه زه چې نیلم نه یمه زه خیر دی د کور یو بنیادمه تور سر یمه زما سر سر تور دی تا زما سر د خدای د پاره سپورټ وکړي چې زما په سر باندې یو زیاته یا سر پریوزي مینه مالو زه دې دوه میاشتو کې لایو نه راتلمه ما د هغه د واده ویډیوګانې مو کتلې ما د هغه جنجونه مو کتل ما د هغه هر څه وکتلو
خوځیدنه بیګاده غژاندې کاری را سره وکړو. زه د ډېر سوخ د زلای پراغلم چې زه اخر داسې کم کار وکړم چې یا ما نه دی واوړي او یا ما سره سه یو د انصاف پېسله ما سره وشي او زما د بچو سره وشي. مینه والو ما تاسو ته دا خبره وکړله ما دا دې تاسو ته ټول خپل زخمونه وښووله. دا وګوره ورته دا ټول لاسونه مې خوږ دي دا لاسونه مې خوږ دي دا ځای مې خوږ دی دا ځای دا ځای مې خوږ دی دا خپه مې چې ده نو دوه ځایه کریک شوې ده. مینه والو خدا خدای دپاره تاسو ما سره سپورټ وکړئ. زما دا ویډیو نه څومره چې څومره شیر کولی شي شیر کوي. زه د مردان ډی پی یو صاحب ته وایم زه چې د عمران خان ته دا درخواست کوم چې ستا په پاکستان کې ډېر زیات ظلم زیاتی شروع دی. د خدای د رسول لپاره چې دی زما په خبره باندې تاسو ایکشن واخلئ. تاسو ما سره ملګرتیا وکړئ زه به د خپلو بچو د خپلو دریو بچو سره به زه کوم چېرته به زما. مینه والو تاسو ما له حساب لاره راکوئ. مرد ہنڈی پی یوسف دے وے ماں سچی دی سے پکم دے کیوں سے گا ماں سے دی سے کی تانی والا تا درخواست کم سے ٹولو تا کم سے ٹولو تا بید بار ہے ماں ماں تا پتا دا سو کم با ماں اید بار نہ گئی او دی پیر لما کس غلطی نو غلطی ٹولو پا مراد کی با جسی پری غد لما او زی پا پتا کی ساتا لیو ماں زمان دا پاس دا جنے اکڑلا ماں ورتی سمجھ جنے خوبا دی کڑی وکنا چې هغه چې ده نو هغه په خپله دوه ځایه واده شوي ده. تا سره درېیم واده دی ما بیا غم غوږ ما بیا هم غوږ نه کوو. درېو بچو سره دې زه پخه لاره ناست یم د ما نه ولې پخه لاره نه کینی. سریام چې ده نو سریام دغه ښځه چلی په هم وله په 20,000 روپۍ پالټي کوي هم په 20,000 روپۍ باندې دا غلط کار وله کوي. هر نمونه تور سری سردو داسې چلونه کوي. مسعود ماله دمکیانې راکوي ماله دې دمکیانې راکوي ماله نور دمکیانې راکوي. زه اخر څه وکړم چې دومانه واوړي نه مې په سمه کې پرېږدي او نه مې په غلطه کې پرېږدي. مراد بیګا په دې وجه راغی په دمکیانو باندې په دې ما ته وایي چې ته زما ښځه یې او تا په میډیا باندې ویلي دي چې د ده سره مې هر څه ختم شول. ما لا تا له طلاق نه دی درکړی صحیح ده تا ماله طلاق نه دی راکړی. طلاق چې دی زبه چې دی نو تاسو به ماله یو مشوره راکوي ماله په ماته به یو لاره وښایي زه به ما هغه شانتي وکړم. زما په زړه باندې څه چل کېږي زه نوره لایف نه شم راتلی. بس دا لوی زما دا ویډیو شیر کوي بیا هم درته یم د خدای د رسول دپاره او زه درته دا جولۍ نیسم چې د دې دپاره یو انسان پسې چې ښه نه شی ویلی ښه ویډیو نه شی جوړولی نو غلطه ویډیو مه جوړوئ. دا ونیسه لګو مینه والو زه تاسو ته دا لاس نیسم زه تاسو ته درخواست کوم چې پلیز ما سره د خدای دپاره ما سره ودرېږئ زما سپورټ وکړئ. مینه والو ما سره ودرېږئ ما ستاسو زړونه ګناهګار کړي دي ما ستاسو زړونه خفه کړي دي. مینه والو د خدای د خاطر دپاره ما تاسو ته لاس نیولی کو ما بس سما ویډیو جوړوئ جوړوئ خو غلطه ویډیو مه جوړوئ. چې خاون نوم د خدای دی چې خاون ښځې ته هر څه وایي ښځه به هغه کوي چې ما به هغه نه کولو زه زما به وهلو زما به ټکولو زما به د سپي ژوند به ښه زما ژوند به نه و. ښځه چې د مور کره راغلی یم شکر الحمدلله زه د ده نه په غیر خوشحاله یم. ما عزتي نه ګاډی الم نه کور الم نه بل څه الم خو دغه شانتي چې دی نو ما لیدم کیانې راکوي چې تازه په یوټیوب باندې وشرمولم. نو تاسو ما سره یو مرګرتیا وکړئ مینه والو چې دوه کنجرانو دا بېغیرته خلک چې دي دا په بلې تور سرې باندې ظلم زیاتی ونه کړي. زما دا ویډیو د ډېر نه ډېره شیر کوي او بس د ځان خیال ساتي. د خدای په امان.